الکه یار که خپه کېږې نه نو هیډفون ولګوې. So sexy. السلام علیکم، امید لرم چې تاسو به ښه او جوړ وئ او تازه به یې. زموږ نننۍ ویډیو په علیشه 007 باندې ده او سونیا شاه کوس پټاخې باندې ده. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. اول خو زه تا ته وایم علیشه چې د سړي لور شه سعیده. زما دا مطلب نه دی چې زه تا پسې ویډیو جوړه کړم او بیا ته ما پسې جوړه کړې د هغې په مقابله کې او ته نوره په حاشیې هم عام کړې. نو په دغه وجه باندې زه تا پسې داسې ویډیو جوړول نه غواړم چې په کومه کې ستا بېعزتي وکړم. مطلب زه ستا اصلاح وکړم چې دا کار دی ښه نه دی او دا کار مه کوه، دا کار پرېږده. او یو څو ورځې مخکې تا ویډیو ورکړی و چې دا زما مجبوري ده او ما باندې مور او پلار دا کار په زور کوي. نو زه سعیده ستا مجبوري منم، خو دا دومره مجبوري دې هم نه منم. سعیده که ستا مجبوري وي نو ته راشه زما ځای ته راشه، زه به دله خپل ځای کې ځای درکړم. تا د کور نه روباسي هېڅ پروا نشته، خو نه چې یو کس په خپله کوس وار کوي نو هغه نه صبرېږي. وایي کوني صبرېږي خو کونی نه صبرېږي. ویم ستا په کوس باندې خره واچوم د کوس پټاخې لور غونډه کونې شاته رابایولې ده او بیا وایې دا زما مجبوري ده ستا په کوس کې موږي ور مات کړم. ته وایې که لاندې نه درته چا موږي اړم کړی دی کوس دې داسې شاته بوتلې د کوس پنجقې لور. ته یې دې سینو ته وګوره، ته وایې که داود شاه رالشلې او د ورځې 3 ټایمه رالشي او بیا یې درنه په بازار کې خرڅوي د کوس پټاخې لورو. ته خو دې کوس ته وګوره د کوس پنجقې لور. بیا وایې دا زما مجبوري ده او دا زما دا دی او دا زما هغه دی. زه چې د لاندې سامان ته دې وګورم او د بره مخوکې ته دې وګورم نو داسې ښکاري لکه سمه چې خر باندې چاغولي. د کوس پټاخې لور دې کوس ته دې وګوره او د شکل ته دې وګوره. سمه ده مه پښتنې خو ځان دې شرمولې، ته پښتنه نه یې، خدای خبر کابلی که د کوم ځای. د باجه ورنه راغلی دې لاس ته دې وګوره، ته وایې که چا له دې موټي والي دی لاس دې هغه شان نیولې. او دا شکل مې درله بدې شي د کوس پنجقې لور ستا په دې شکل باندې امتیاز وکړم. د کوس پټاخې لور خدای خبر په دې خوله کې به دې څومره غټ غټ مولي راښکلي. ستا په سپېږمو کې امتیاز وکړم د کوس پټاخې لورو. او د رنډۍ ښځې لور ته چې دا وړۍ وړۍ جامې اچوي او دا غونډ کوس دې پکې ښکاري د کوس پټاخې لور د دې څوک ذمهوار دی؟ خلکو ته کوسونه ښکاره کوئ او بیا وایې دا زموږ مجبوري ده، ستاسو په مجبورۍ منم، مجبوري منم، هر څه منم، خو دا بې غیرتي نه منم. ستاسو د مور د بې غیرت او غیم د کوس پټاخې زامنو. او داود شاه بړوا شاته زه دا وایم چې دا لور به دې سمه کړي که نه یې سمه، نو موږ پښتانه به درله سمه کړو. د دې په دې غټو غټو سینو کې موټي ووایم د کوس پټاخې لورو. ستا په کوس باندې به زه خره واچوم د کوس پټاخې لور. کوس دې ورکړی کوس پړي دی. بیا لا په سوشل میډیا باندې مکرونه کوي چې دا زموږ مجبوري ده او دا زموږ دا دی او دا زموږ هغه دی. ته خو دې شکل ته وګوره، ته وایې که د 50 کالو بوډۍ ښځه یو چا په زور رغولي. د کوس پټاخې لور په دې خوله کې دې امتیاز وکړمه. ستا په سپېږمو کې د خرغه خلاص کړم د کوس پټاخې لورو. غونډ عمر به کوس ورکې بیا به دلته کې موږ ته نیغ نیغ کېږي. مور په کوس کې مو شی خلاص کړم. غونډ عمر کوس ورکړی د پښتنو نوم هم بدنام کړی، د پښتنو نوم هم وشرمولو د کوس پنجقې زامنو. ته خو یې دې سینو ته وګوره، دا بربنډې جامې اچوي. بیا وایې زموږ جامې داسې دي او موږ هغسې یو، موږ داسې یو، ستاسو په جامو کې امتیاز وکړمه. د کوس پټاخې لور په دې کوس کې به دله زه د خرغه روغ منډمه. ستا په دې کوس باندې داود شاه واچومه. ستا د دې کوس باندې داود شاه نه چې د داود شاه هغه پلار پکې ور ومنډمه. داود شاه ته وایم ستا خو په کونه کې دا ګسخ په در وونډم. د بې غیرتې لور ستا په دې کوس کې لتې ووامه. علیشه کار ځای کې مې ګیره کړي نو په دې سینو کې به درله لتې وامه او په دې بیمو کې به درله داسې لتې وامه چې چا خرم پکې چاله لتې نه والي. او ستا په کوس کې لتې ووم. د کوس پټاخې لور ته دا بې غیرتي دې هم کړې ده. ستا د مور په کوس کې دا لنډې جامې ومنډم د کوس پټاخې لورو. ستاسو په کوس کې او د علیشه ستا خو د مور همغه کوس وغیم، د سونیا شاه همه کوس وغیمه. او سونیا شاه ته زه دا وایم چې ته به زما نه معافي غواړې او که معافي دې رانه ونه غوښته نو تا هم ورسره غیم د کوس پټاخې لورو. تا خو هم دا کوس نه سم شی جوړ کړی دی. ته وایې که دا پېښور ستا په دې کوس کې غونډ در ومنډم د کوس پټاخې لورو.
سونیا شاه زه تا ته دا وایم چې ستا په دې کوس باندې خره واچوم د داود شاه په هغه کوس باندې خره واچوم د رښتیا غلط شوم طلاقه داود شاه کوس نه د داود شاه په کونه کې د علیشه دا غونډه خپه ور ومنډم او سونیا شاه ستا په کوس کې لتې ووامه ته به ما نه معافي غواړې سونیا شاه که معافي دې ونه غوسته نو غیم دې ورله او علي شاه که شي د ډېر خارښ کړی نو بیا موږ ته یو رنګ وکړه موږ هم ډېر وخوشو موټ هم نه دي والي شي هم خارښ کړی دی سونیا شاه ته وایم چې ته به زما نه معافي غواړې که معافي دې ونه غوسته نو غیم دې ورله او ما له د دې زر جواب راکړه معافي غواړي د ما د نه ده لکه ډوډ تا خو په لاس کې دا شی دومره نیر نیولې ته وایې که دا مې درکې روغ در ومنډلو ما درته صحیح خبره کړې کوس پټاخې دا لالا د نه معافي پټاخې لږ ما خو تا ته ووایي چې معافي رانه وغواړه د مو په کوس کې دغه لاس در ومنډم ما درته سمه خبره وکړه د کوس پنجه کې ترورو دا د نه معافي غواړي ته لا وې معافي یم ښځه دا پرېږده بس خفه کېږه معافي رانه مه غواړه کوس پټاخې ورو خو یو خبره درته کومه چې کله دې چپه کومه نو لاړې بېرته سینګوتو کړمه لکه خو کوس پټاخې ما ته پته وه چې ته به دا لوبه کوې خو زما دا طریقه نه ده خوښه زه به تاسو ځان سره خپل تیل در وړم او چې تیل در وړم نو څنګه به درکې بیا وامه لږ چل خو راته وښیه ګوته درکې وامه که نه که ګوته دې وال درکې خوښې نو ګوتې چل راته وښیه چې ګوته درکې څنګه ووامه یو خبره راته کومه خفه کېږه مه زما په خیال شوق دې ډېر دی خو کدو دې هېر دی ملګرو که زمونږ ویډیوګانې مو خوښې وي نو زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ لکه